بیگانه خوړلی و کنه غره نن ډکه راغلی سم مې په دې چې تومره به در ذلیل کم کنه تومره به در ذلیل کم چې دا به مو یا پورین نه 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 دا باندې سوره د لالی نه نه دا باندې سوره دا ویلکم ورغو دا خان آی لوف یو خان قسم دې نه ماته دا خان کوم ګومو دا د شاپیر تو شوکی دی دا خان چې کوم دی دا د شاپیر تو شوکی دی ځکه شوقي دی شوقي سړی هغه چې دا هغه کار او کې لالی نو ستا خو کار خراب دی ته نه شي کولی خفه کېږه مه ته نه شي کولی ستا وسله کار نه کوي دیکھو پرتګیز ته دی دیکھو پرتګیز ته ودالی ما کڑے مزا مارو نو یو دو ذرا سکور پیو کئی یار یو دو ذرا سکور پیو کئی دمادی پر ابی اللہ قسم دی سارا شاپی ٹیکنا بوم بوم تبا نورا منگ سارا سٹام کے منگ سارا باب تبا جان سینا فلمونا با جوڑے منگ سارا بس اور پختو ویڈیو گانی خط دے تبا اول لالی ما تزان خیلی تبا پوزے سپا دی دی کنا آشتا آشتا سپکی پا دی دی کنا ڈبل کی مرگرو پا ڈبل کی او گزارو پی سو کے پی برابر کی لکی براو اگاڑی کی ایکسپائر بینل لکی اما خام کی ایک سارا گاڑی والا آسے والکی ویراش ایٹو لگاڑی کنو پی تبا دوبرا پورا ہوا بڑوا لالیا دوبرا تبا پورا ہوا ختم شو خان ختم شو خان ختم خان ختم خان تو لزر اپلے کا لزرا وہ لزر اپلے کا بیا بلالے وہی چیز تو برینڈ ہے ڈبل ٹیپ لائف شیئر ڈبل ٹیپ لائف شیئر یار یو کس یو مے لگا تے یو مے نے زلیلا نہ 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 خیر دے تے لرا اس خبر انشتا پلے کی دی بہت بڑا منڈل مزا مارو لڑکی ویلکم تنہا ویلکم تنخا تنخا ڈبل کے صرف یوں مہیشا مات ٹیلر ہوئی ستا اوقات نشتا سے ڈیر ابھی عزت اکرم مات ہوئی دی جون سین سر پا فلم کے کارو کا زیر ڈیر ابھی عزت اکرم دالیا ولی نار پلیس میں دلیل اشوی